والسماء والطارق
فلينظر الانسان مما خلق چکم ګوري د امتیاز اپنه نو قران کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم والسماء والطارق شاهد اسمان والطارق اغد شپی رات لن کی والطارق اغد شپی رات لن کی یا ساتا طارق هر اغا چاتوی چی کم دشپی رازی عربو با دشپی اغا میلمت طارق ورپسی وی وما ادراکا چا خبر کلیتا مطارقا چی صد طارقا چی صد طارقا النجم الثاقب اغا ستور دی الثاقب سلید ان کے رنا کون کے رنا کون ان کل نفس نشت دی حسی او نفس لما ومانا الا یعنی الا علیہا مگر دی پاغی باندی حافظ نگران لطرف دا اللہ نا نگران لطرف دا اللہ نا ماتا چی سکو نگران موجود دی اوی نوٹ کئی لکی فلینظر الانسان علاج دا تکبر کئی علاج دا تکبر در تخی فلینظر الانسان بس ادھی گوری انسان بس ادھی گوری انسان یعنی سوچ دی ہوگی دکتونا مراد سوچ کول فلینظر الانسان بس ادھی گوری انسان مما خلق چی دا سنع پیدا کری شوی دے یہ دا دور ٹھوکوڑا چیوئی کا نا لوگوں نے دا اپن پا پیدائش کی سوچ ہوگی چی دا سنع پیدا دے او بیا دا دنیا دا چراغل لے نو سوچ دوگی چی پا کم طریقہ نو دا تکبر با تیرا پخپل لارش نو زکای دیوئی فلینظر الانسان بس ادھی گوری انسان مما خلق دا سشنا پیدا کری شوی دے خلقا پیدا کری شوی دے مما اندافق دا ابو توب و حمدینا دا ابو توب و حمدینا او یقینا دا داسی ابو دی کنا چی دینا ہاری او سڑے کر کر دے دا دغی ابو نا اللہ انسان پیدا کرے او بیا دا دی مستی تو گورا دا دی تقبر تو گورا دا دی انا تو گورا او یقینا دا انا ندا دا اردو کی ور تمی ہوئی تمی دیر بیکار شد اگر یو اللہ والا تکلیف کونو یو مرید را پاسی بی حضرت وہ کون سی چیز ہیں جو سب سے زیادہ انسان کو جہنم کی طرف لے کے جانے والی ہے بی اگر سشیدے چٹولو کے زیاد انسان جہنم کر لے حضرت وردی ماشاءاللہ بہترین سوال دیا جواب دوں گا دیو لارو حضرت بیان باندھے کو تیشورو دیو سار دیو لارو لارو ونے کے ناس لگوانے سار تیر شو حضرت بھی ہاں بھائی وہ سوال کس نے پوچھا تھا دیر آپا سے بھی میں نے اگر بھی اقبل تقریر جاری کہ بدے توجہ اور نکلا دیو سار دیو لارو انتری سوکت چیزا چاہ خیال خونی شروع ونے کے ناس لگ سات تیر شو اگر بیا ہوئی ہاں بھائی وہ سوال کس نے کیا تھا دیر آپا سے جی میں نے اگر بیا لگو نے ہاں بیان ان درستہ شروع کو دلے توجہ اور نگڑا دیر آج ان درستوں کا تھا پروہ والے کہنا سے جی پدریم دل حضرت ہوئی کا نا جی وہ سوال کس نے کیا تھا دیکھو غصہ ہو دے دا غصین لیو بھی میں حضرت پخاندار جو بھی آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا بھی سب سے زیادہ
جہنم کی طرف لے کے جانے والی جو چیز ہے نا وہ یہی میں ہے. دا میں نہ دا ز ز من پختوں کی ہوئی ز دا میں یہی سب سے زیادہ لے کر جانے والی. اللہ والا جواب ہم اللہ والا جواب ہی یہی چیز ہے جو ابھی آپ کہہ رہے تھے نا میں یہی میں سب سے زیادہ انسان کو جہنم کی طرف لے کے جانے والا. وہ دی میں من خراب بھوکا تسلب نہ دے دی من تباہ اللہ دی زمن میں تھا وہ بس مزکائی دے ہوئی یہ سڑے تکبر کئی لوگوں نے ذات سوچو کہ دسنا پیدا ہے پیدائش مانی دی خوارو کا بیا دی دنیا تے راتو باندې غور وکا سوچ وکا اغه ساز کې الی اخر د کم زینا او ستا دنیا تے راتنه د کم زینا او بیا ستا دی ترپو کو تو ګورا فوټبال ا تو پوره دی شروع کړی دی او بار بار وې چیز از امه زمن کا مولانا خورشی سے وہ اللہ دے خسا دی اگر وہ گورا دا فوٹبال ہی نہیں دل دا سوک زوانا ٹھکر را پری دی سوک ور لاس را پری دی سوک ور سوک را پری دی سوک ور لتا را پری دی ولی یہ تک ہوا دا دیکھی صدا ہوا دا بھی دی فوٹبال نا دا ہوا باسا دل دی بیا سوک چکر را پری دی دل دی بیا سوک سوک را پری دی دل دی بیا سوک لتا را پری دی دے چی دا سکون خوری دا ٹکر چی خوری دا لتی چی خوری دا دی ہوا دا لاسا دا ہوا لگا دا دی باسا دل سوکم بیا لاسا وڑی ما تا باندی چی سرازی دا دی ہوا دا لاسا سب مسائل سب پریشانے سب تکلیفونا چرازی دا زمستا دا دی میں دا لاسا اے زد لاسا چی سو دا دی دا لاسا زکا اللہ ہوئی فَلْيَنْدُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِمَّا اِنْدَا فِقَ سو چکا اگر ابو تا سو چکا یا دی اگر راتو تا سو چکا اور پیالا کو نے جان تو گورا چی دا پسل ہو رکھ جو کنا وی ظالما دا اوگو دا کم دے دا یارا وہ قرآن ہوئی یا خروجو من بینی سلوی چراوزی و میدھن دا شاد سرینا و ترغائب او دا سینی دا زنانانا اختانوار تا چاچا کی چاچا کھو کے سگر سکتی تو چاچا کی چاچا کی چاچا کی چاچا کی نتا اے یخروجو چراوزی من بین سلوی اے دلارینا اے دا شانا دا ددی دا مینزا او دا زنانا اے دا سینی دا طرف او چی دا یو دے کی گنا اللہ دین انسان پیدا دی سب پیدا دی انسان او بیا دی انسان دو گورا دیچی بیا کم ترپا کی ہوئی تک بدا بلا آلوا دا جانا جانا نہیں نام پتی خان ہے سڑے حیران چھ انہو الارجعی لقادر یقیناً دا اللہ الارجعی بواپس کولوں ددی انسان لقادر خامخان قدرت والا دے بواپس کولوں ددی انسان شیخ القرآن دا پنجبیر دا پتا مانا کولا اللہ دے خصہ دی اور شیخ غلام حمید سے رحمہ اللہ بری انہو یقیناً دا اللہ علی رجعی پا دوبارہ پیدا کولو تدی انسان لقادر خامخا قدرت والا دی اگر چی تفاصیل کی دا معلوم دا چیرا ایدا سے ہوا یا انہو بے شک دا اللہ علی رجعی پا واپس کولو ددی ابو باندی لقادر خامخا قدرت والا دی
په واپس کولو اې د دې اوبو باندې خو زمه دا رومنه معنی به تر یوم با اغ اروازه تو بل سر آئرا چې سرګن باشي رازونا د مخلوق اوس کوم تا چې سکو په پټه وګانا د مخلوق نه شرمېګو خدای الله نه شرمې د مخلوق نه یریګو خدای الله نه یریګو د مخلوق د شرمېدو د وجنا په پټه کو د مخلوق د یری د وجنا اې په پټه کو خو زه زما ورور ته وایا چې د الله نه پټې دی شو نو چې سره ازونه دي توبه وباسا لوی منظر وي الله دې په مونږ ټول پر دی واچي ټولو پر دی واچي تاسو خلاخه از برګانی ہے زه چې ځان ته وګورم مال جڑا راش بیا چې دی آیات ته وګورم یوم تبل سرائر اگر روز چې سرګن بشي رازونه د مخلوق الله زمنګ رازونه اسې تا ته معلوم دي الله په حشر کې د نور مخلوق په مخ کې خراسوا نه کی الله په دنیا کې خوب رسوا نه کی او په آخرت کې هم دا رسوای نه اوساتي الله مونږ الله مونږ اوساتي الله مونږ ډیر کمزوري و الله ډیر کمزوري و ډیر کمزوري الله ډیر کمزوري الله چې ستا مرسته نه ستا توفیق نه الله مونږ نشو صبرې دی د یو ګلاله هم الله مونږ سره خپل مرسته شامل کړه الله مونږ سره خپل توفیق شامل کړه الله مونږ سره خپل امداد شامل کړه چې مونږ دا ګنا والا ژوند پریدو الله به ژوند اختیار کو چې کوم ستاده خوشحالي نه چې کوم ستاده رضا ژوند دی الله مونږ سره خپل مرسته شامل کړه الله شامل کړه الله مونږ ځان تبا کو الله مونږ ځان تبا کو الله ډیر ګناګار یو والله استاد محبوب پیغمبر ادنا غوندې امت یان یو الله په مونږ رحم وکړه الله مونږ نور د تباہی نه اوساته الله مونږ نور د تباہی نه اوساته یوم تبل سرای لو یا روز وی الله دې په مونږ ټول پر دی واچي یوم تبل سرای را په اغ اروازا سرګن باشي رازونا د مخلوق فم علهم بس نبوی دلارا من قواتنا سوگا من قوا ستاقت دا بچاؤ من قوا ستاقت دا بچاؤ اے دنیا کے خوبا یا مالو یا با سوگا چوس سڑی سر تعلقو یا با اے دا نور اسر سا معاملاتو تلے پون با گماؤ گا جنا اپنا ہے وا نو پری با خولے اقبل سڑے دے وا نو پری با خولے یا به پیسی میسی دی ورکلی کنم مک موکا کچلو دو کچلو دو خبر با ختم شوا نو دا خو آخرت تی آئی زی خوبا دا سی نی و دا سی با نی نو سک آئی زی ہوئی فم آلاؤں بس نبوی دلارا من قوا سو ستاقت دا بچاؤں والا ناصر او نا امدادی دا پارا دا خلاصولو دادی موک نئی خواه اے اقبل مور اپلار بدن مخاری خواه تا پا صورت عباسا کیوئے گا نا چی یوم یفر المرء من اخی و امیه و ابی و صاحبته و بنی مور بدن مخاری لار بدن مخاری دا مور اپلار راول بدن مخاری اقبل خط بدن مخاری اقبل زامن بدن پدا فرض بانی شاد کی یا ساکا دا سی روز دا دا سی روز معمولی روز نه دا نو زه کای زی وی ول اناسم والسمای ذات الرجعی شواهد ذکر کای والسمای او شاهد اسمان خاون د باران الرجع مت باران یا والسمای شاهد اسمان ذات الرجعی خاون د وریازو خاون د وریازو والارض ذات الصدعی او شاهد ازمکا خاون د چاودو شاهد ازمکا ای چاودو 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 کی دمانون کولیشی
innahum yakinan da qur'an la qawlun fasla khamakhawena pakhada fasl mana pakhawena ya bala mano ka innahum la qawlun fasla yakinan da qur'an khamakhawena da haqa haqa wenada wa ma'a bil hazli aw nadhi da qur'an bil hazli gappa bil hazli mana gappa ya mano ka wa ma'a nadhi da qur'an thoka thoka na da kha gap na de ya bala mano ka wa ma'a bil hazli aw nadhi da qur'an kamzuri wena da kamzuri wena na da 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 aghzat wena da chikam sarawar zat thi nu wena sarawar da aghzat da kamzortiya na phak de nu wena hum da kamzortiya na phak da phaka usakai je hui innahum yaqinan dui kafir ko ishara kai yaqiduna مکر ان کئی ستا خلاف قیدا مکر ان کولو یقینا دی مکر کئی اے قیدا مکر کول ستا خلاف وا اکیدون قیدا او تد او ز تدبیر کوما وا اکیدو زمانہ میں اوکرا او ز تدبیر ان کوما قیدا تدبیر ان کول لپارد نیولو دوی لپارد نیولو دبی فمحل الکافرین پس مهلت ورگا کافرولا امحلهم مهلت ورگا دویتا روئیدا لگا زمانا روئیدا لگا وقت روئیدا لگا وقت دول سورتنو پدی کی اس بات دا قیامتو سب بہ اسم ربک الاعلی اس مضمون بدل شو انشاءاللہ جمعی برس